السلام علیکم کدونکو مونږه د حیات آباد نه را روان یو په دغه سي د میګي میګي په قدم باندې په یوې غنټه سره رش کې نه پويګو پرويز خټک الله خو دې تباہ او برباد کا چې دا بی آر ټی شوري کړي او خلکو ته تکلیف جوړ کړي یو خو دا چې دا شپږ میاشتې ټیم ور کړای او هغه هم پوره نشو بل دا چې ته وګوره کنه خلکو ته ډیر زیات تکلیف دی تاسو په دې کیمرې د لارې د کیمرې د سترګې کتلی شئ چې څومره زیات رش دی دا ارباب روډ دی که مونږ له دغه میټرو جوړه شي نو د به مونږ ته بیا څه پیدوي اوس خلکو ته دومره زیات تکلیف دی ته وګوره زه تاسو ته خیمه دا کیمرې په سترګو باندې دا روډ هم ډیر زیات خراب دی دې وجې نه هم دغه رش جوړ شوی دی او مونږ سره یو ټیکسي ډرایور هم موجود دی ملګری څه وویل غواړی ستاسو چې دغه چې کله تاسو اعتباد نه را روان شئ لیا بل ځای نه د پنځو منټو لار وي او هغه تاسو په ګینټه کې توی کوئ نو دا راته وویل چې تاسو څه کړاوونو سره مخ کیږئ او سوالۍ ته هم څه تکلیف وي زموږ کړاو دارې ګرمي شته دی پکې روډ خراب دی ګاډي خرابېږي پکې سی این جی خرچه سیوا ده بس مکمل تاوان کې روان یو پرویز خټک تاسو وایل غواړی خیری به ورته کول غواړی که نه دعاګانې ورته کول غواړی چې دغسې یو لویه منصوبه تاسو پېښور ته راوړه نو تاسو خپله پوهه خلک چې یو سړی سم کار کوي هغې ته دوا کېږي چې خراب کار کوي هغې ته آلریډي بس خیرو ته برابر دی مطلب دا چې زموږ د یوې ګنټې راهسې په دې رش کې نښتې یو نو دا ستا د زړه نه چې کومه خیری وځي خبرې وځي نو دا دعا نه دا مونږ داسې ګڼلی شو لازمی خبره ده نو اوس خو مونږ دا وایو چې دغه بی آر ټی د دې خلکو هم دغه غوښتنه ده چې دغه بی آر ټی دی زر تر زره چې دی دا مکمل شي او دې سره چې کومې تړلې مسلې دي د شپې کار دی دا مور ته وښایو د شپې کور په کار دی د ورځې کوي او کتونکو دا وګورئ دا خلک وایي چې دغه کارونه چې کوم دي دا د شپې کول په کار دي دا روډ بلاک شي ورته دوی د شپې کارونه هم د بی آر ټی د هغه چې دی دا ورځې کوي او دې وجې نه خلکو ته بیا په ټریفک کې هم ډېر زیات مشکلات وي نو شکر الحمدلله یو لویه سامي واغسته او دغه د بی آر ټی د رش چې دی هغې نه مونږ راووتلو فلحال ووتو مخکې ګورو چې څه پوزیشن دی او څنګه آیا مونږ وخت سره خپل منزل ته په ټایم باندې رسېږو که نه بیا هم همدغه شان چې دی په رش کې نښلو نو